د مهربانه څښتن تعالی په نامه السلام علیکم ګرانو زده کوونکو، څنګه یاست؟ په دې هیله چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ. ګرانو زده کوونکو، راځو خپل نوې موضوع پیلو. خو بیا هم لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده، مخکې د دې نه چې موږ تاسو نوې موضوع پیل کړو، باید یو ځل د تیر درس یادونه هم وکړو. چې زموږ د تیر درس موضوع ګرانو زده کوونکو څه و؟ مکملې زاویې او همدارنګه مکملې مجاورې زاویې. چې تاسو ولوسته مکملې زاویې او مکملې مجاورې زاویې چې څه ډول زاویې. مکملې زاویې دوه غیر مجاورې زاویې وي، او همدارنګه مکمل مجاورې زاویې دوه مجاورې زاویې وي. چې د دې دواړو د پراخوالي مجموعه به څو درجه کېده؟ نوي درجه کېده. نو که چېرته بیا هم په تیر درس کې کومه ستونزه لرئ، کولی شئ تېره ویډیو یو ځل بیا وګورئ. اوس راځو خپله نوې موضوع پیلو، چې زموږ نوې موضوع ده متممې او متممې مجاورې زاویې. چې وایو متممې زاویې څه ډول دي، او همدارنګه متممې مجاورې زاویې څه ډول دي. چې سویمه پاڼه ده ګرانو زده کوونکو، 26مه پاڼه ده. لازمه دلته تاسو ته کتاب کې ځینې پوښتنې درته درکړې. دا پوښتنې زه تاسو ته وایم، که چېرته په ځواب پوهېږئ کولی شئ ماته ځواب په کمنټ کې راواستوئ. لومړۍ پوښتنه وایي، وایي دوې غیر مجاورې زاویې چې د هغوی د پراخوالي مجموعه دوه قائمې یا یو سل اتیا درجې وي، د څه په نامه یادیږي؟ دویمه پوښتنه وایي، دوې مجاورې زاویې چې د هغوی د پراخوالي مجموعه دوه قائمې یا یو سل اتیا درجې وي، د څه په نوم یادیږي؟ نو که چېرته په ځواب پوهېږئ کولی شئ ماته ځواب په کمنټ کې راواستوئ. نو اوس راځو ګرانو زده کوونکو د متممې او متممې مجاورې زاویو تعریف ته، چې زه دلته تاسو ته لیکمه چې متممې زاویې څه ډول زاویو ته وایي، همدارنګه متممې مجاورې زاویې څه ډول زاویو ته وایي. ښه ګرانو زده کوونکو، زه اوس تاسو ته تعریف وایم د متممې زاویې. موږ او تاسو وایو چې که چېرته دوه زاویې چې مشترک راس او مشترکه زله ونه لري، یعنې که چېرته موږ داسې دوه زاویې ولرو چې مشترک راس او مشترکه زله ونه لري، خو د پراخوالي مجموعه، یعنې کله چې موږ د هغوی پراخوالی یا وسط اندازه یې جمع کړو، د هغې دواړو مجموعه یو سل اتیا درجې شي، نو دې ډول زاویو ته موږ او تاسو څه شی وایو؟ متممې زاویې وایو. همدارنګه متممې مجاورې زاویې به څه ډول زاویې دي؟ متممې مجاورې زاویې موږ وایو چې هغه دوه مجاورې زاویې دي. څه ډول زاویې؟ دوه مجاورې زاویې دي چې د پراخوالي مجموعه یو سل اتیا درجې وي، نو موږ او تاسو دې ته وایو متممې مجاورې زاویې. نو اوس زه تاسو ته دلته تعریف لیکم، چې لیکم متممې زاویې. ښه، متممې زاویې ګرانو زده کوونکو څه ډول زاویې ته وایي؟ موږ وایو چې که چیرې دوه زاویې چې مشترک راس او مشترک زله ونه لري، او مشترک زله ونه لري، نو خو د پراخوالي مجموعه څومره وي ګرانو زده کوونکو؟ خو د پراخوالي مجموعه یو سل اتیا درجې یا دوه قائمې وي. یو سل اتیا درجې یا دوه قائمې، دوه قائمې وي، نو د څه شي په نامه یادیږي؟ د متممې زاویو په نامه یادیږي. نو د متممو زاویو په نامه یادیږي. نو دا چې یو ګرانو زده کوونکو د متممو زاویو تعریف و، موږ تاسو تعریف کې وویل چې که چیرې دوه زاویې وي چې مشترک راس او مشترک زله ونه لري، خو د پراخوالي مجموعه چې کله موږ تاسو د هغې دواړو زاویو ګانو پراخوالی جمع کړو، د جمع حاصل څومره وي؟ یو سل اتیا درجې یا دوه قائمې وي. دوه قائمې په دې معنا چې دوه نوي درجې چې وي هغې مجموعه څومره کېږي؟ یو سل اتیا. نو موږ کله که چېرته تاسو ته څوک وایي چې یو سل اتیا دوه قائمې، نو تاسو به پوهېږئ چې دوه قائمې څه شی دي؟ یو سل اتیا درجې. نو وایي چې مجموعه یو سل اتیا درجې یا دوه قائمې وي، نو د متممو زاویو په نامه یادیږي. اوس راځم متممې مجاورو زاویو تعریف تاسو ته لیکم، چې متممې مجاورې زاویې څه شی ته وایي. دلته لیکم متممې مجاورې زاویې. ښه، متممو مجاورو زاویو کې موږ داسې وایو چې که چېرې دوه مجاورې زاویې چې پراخوالي مجموعه یې څومره وي ګرانو زده کوونکو؟ چې د پراخوالي مجموعه یې یو سل اتیا درجې وي. پراخوالي مجموعه یې یو سل اتیا درجې وي. یا که درجې علامه ورکړې ده، درجې علامه کولی شو پاک کړو. یو سل اتیا درجې وي. د څه شي په نامه یادیږي؟ د متممو مجاورو زاویو په نامه یادیږي.
نو دا هم چیه د ګرانو زده کوونکو د متممې مجاورې زاویې تعریف دی چې متممې مجاورې زاویې کې صرف څه شی اضافه شوی دوه مجاورې زاویې اضافه شوی چې وایي کچیرې دوه مجاورې زاویې چې د پراخوالي مجموعې څومره وي یو سل اتیا درجې وي نو دا زاویې د څه شي په نامه یادیږي د متممو مجاورو زاویو په نامه یادیږي د دې دپاره چې تاسو لا ښه پوه شئ زه دلته تاسو ته مثال لیکم مثال لومړی قدم کې د متممو مجاورو زاویو مثال تاسو ته لیکم چې دلته یو خط رسموو یو افقی خط او تاسو د نقالې نه هم پوهیږئ چې دلته یو افقی خط د دې اندازه یعنی د دې زاویې د پراخوالي اندازه مجموع کې څومره وي یو سل او اتیا درجې وي نو اوس که چیرته دلته دوه زاویې دلته رامنځته شي څو زاویې رامنځته شي دوه زاویې رامنځته شي مثلا دا اوله زاویه وي او دا هم دویمه زاویه وي نو اوس موږ او تاسو وایو چې دلته دوه زاویې دي اوس د دې دواړو زاویو اندازه چې کله موږ او تاسو جمع کړو د اولې او دویمې زاویې اندازه جمع کړو د جمع حاصل یې لاسته راوړو او حاصل یې څو شي یو سل او اتیا درجې نو داسې ډول زاویو ته بیا موږ او تاسو څه شی وایو متممې مجاورې زاویې وایو چې زه دلته تاسو ته لیکم متممې مجاورې زاویې دا چې د ګرانو زده کوونکو د متممو مجاورو زاویو نمونه ده یا یو شکل دی اوس راځو متممو زاویو یو شکل تاسو ته رسموم یو بل شکل که چیرته موږ تاسو په نظر کې ونیسو مثلا دا یې لومړی زوله او دا هم دویمه زوله ښه او دلته یو بله زاویه رسم کړو مثلا دا یوه زوله او دا هم بله زوله مثلا دا دریمه زاویه ده او دا هم څلورمه زاویه ده اوس دلته موږ او تاسو وایو چې دوه غیر مجاورې زاویې یا دوه داسې زاویې چې مشترک چی ونه لري راس ونه لري او مشترک زوله ونه لري نو دلته لکه څنګه چې تاسو وینئ د دې دواړو زاویو په منځ کې آیا راس یې مشترک دی نه بلکې د دریمې زاویې راس بیل دی او د څلورمې زاویې راس بیل دی همدارنګه زوله یې مشترکې نه دي نو د دې دواړو زاویو مجموعه چې کله موږ او تاسو غواړو جمع یې کړو یعنې که چیرته زه دریمه زاویه جمع څلورمه زاویه کوم د دې دواړو زاویو د جمع حاصل یا مجموعه څو درجې شي یو سل اتیا درجې یا دوه قایمې شي نو موږ بیا داسې ډول زاویو ته څه شی وایو متممې زاویې وایو نو دلته لیکم چې دا دواړه زاویې څه ډول زاویې دي ګرانو زده کوونکو متممې زاویې دي متممې زاویې او دا هم د متممې زاویو مثال یا شکل و ګرانو زده کوونکو چې ما تاسو ته رسم که نو زموږ نننۍ موضوع ګرانو زده کوونکو هم دلته پای ته رسیږي فعالیت او کورنۍ دنده به تاسو په منظم ډول کتابچو کې لیکئ او ما ته به یې کمنټ کې راستوئ که چیرته بیا هم تاسو کوم پیشنهاد انتقاد یا نظر لري کولی شئ ما سره کمنټ کې شریک کړئ که چیرې تاسو غواړئ د کتاب پی ډي اف ترلاسه کړئ د ویډیو ډسکرپشن کې لینک موجود دی د هغې ځینې ترلاسه کولی شئ همدارنګه کولی شئ ویډیو لایک او چینل مو سبسکرایب کړئ د الله بریاو په هیله مو